وای دا زمونږ خویان دي اورورا چې د کیمرې نه پناشي نو وای شي غریب ده نور شزونه وسمالدار دي زالم زامنو دسې چان پکې کوي لکه سوداګر چې ما ته خو تاسو سم د غواګانو سوداګر ښکاری ها های های مسافر سم خیال لې په مسافر سره د مسافر سره جګړه کوي زه مسافر یم ها او پاره مسافر کې به غیرت نه چې کم دله دله روپۍ لیږي کم دله د اوس دله روپۍ لیږي پاره کې به غیرت نه ابا به غیرت یا به دلای ابا خپل روپۍ ور تارته چې دله روپۍ لیږي زماره پیج مرګرو رپورت شوې ر خدا ویډیو می شیر کای دا ویډیو می شیر کای دیو چیلنج ور کولې چې جان حبیب هم جیل ته ور واچا وو وسته سید ویلی شاه لمبر دی هی سید ویلی شاه سید ویلی شاه سید ویلی شاه سی وړو کې الګ ته ها سی وړو کې الګ ته چې ته به جیل ته ور واچې او په دې خپلو کې چې زما سره کم خلک اختلافات کوي دا په دې وجه باندې کوي چې دیو د لاول نه د لاول نم مونږ ته سپک کاته او چې اوس هم خپل محنتو کو برابر شو نو اوس هم پړه باندې نه سازیږي نو اسې بس وځې نو زما به انشاءالله به پاکستان کې یو ډرایور نه لس ډرایوران ګاډي چلی د خیر سه انشاءالله خو چې زه پاکستان ته درشم د خیر سه ما نه کاله تیر کړل ولې ما دلته جواری کوله سه قسم کول جواری مې نه ده کړل دا نه کاله او نه مې کونه غودي کول او نه مې کونه ورکړل نه مې زناګانی کړلی حق حلال کاروبار هم کړی حق حلال کاروبار هم کړی دی الحمدلله او ښه د زندګۍ مخکې وروستي وسایل لاله ټول الله را کړی رب العالمین وایي ته محنت کوه زه به درکوم رب العالمین وایي ته محنت کوه زه به دله زه به دله درکوم عزت غواړی دله درکوم مال غواړی دله درکوم چې څه غواړی نو زه یې دله درکوم دا خره چې دا رزق د انسانانو په لاس کې نه دی مال افسوس په دې راځي زه دې دلګانو الزامونه او زما دشمنانو ته تاسو چې تاسو ته پته ولګېده چې رزیشان زما سره اختلافات دي نو هغه هم د مور مېړه کو په خپله مور هم ورته و زما خویندې میاندې مې په یادې کړې ها زما خویندې میاندې مې په یادې کړې په دقه باندې ماله خفګان راځي بس په دغه باندې خو هغه خلک هم خلک پیژني او تاسو چې دی نو انشاءالله که زه نه یم پیژنلی ما به مو پیژنئ او دیو ته به زره د خپل پیش طاقت خیم خو بس مسافرو ته ویم سپورټ به مې کوی او نور انشاءالله والله که دا زمانه خلاص شي پونډیشن به سرکاري کیږي زه چې له دیو نه چپ شوی وم نو زما سه خپل د ادارې کس رابطه کړو او زما سه وعده کړله چې دیو ته به مونږ سزا ورکو ته به چپ کیږي دیو ته به سزا میلاویږي او زه د حقې په انتظار یم چې سزا به کله میلاویږي اوری زه هم د هغې ورځ په انتظار یم او د پاکستان دپاره چې مونږ ویډیوګانې کوو نو زمونږ پړه دار مانده دا داره دې ځای قبایل دي داره سعودي عرب قبایل دي وګورئ داسې براو کړلي وګورئ وته دا قبایل دي ښه خمیس مشید ابها دا چې دي زهران جنوب درب جیزان دا قبایل دي وګورئ وته قبایل مونږ هغې ته وایي لکه څنګه چې زمونږ مومند ایجنسی وزیرستان باجوړ وغیره وغیره وګورئ داسې وګورئ او زمونږ ملک دا غله ګڼ کپان روپۍ راوباسي ټنډرې به پاس کړي او شی به راله ټول دو نمبر ساس کړي وایي ما ټیکهداري وکړه او ما چې دی نو وایي ما وایي کارونه کړي دي پاکستان دپاره نو مونږ همیشه دپاره د هغې خلکو اختلافات کوو چې پاکستان ته نقصان رسوي نقصان د صحیح سړي مونږ چېرته دغه نه دی کړی اختلافات او افغانیان چې څونه دي دا اوس هم زه د افغاني کور ته روان یم زه د صحیح افغاني خلاف نه یم زه د خره او د سپي د بچي خلاف یم چې کم زمونږ د جنډې خلاف دی زه د ټول افغانستان خلاف نه یم
زرا ټول افغانانو خلاف نه يم، زه صرف او صرف د بغیرت کنجرانو خلاف يم بس. تر اوله چې افغانانو تر ډوډۍ وخم، افغانانو چې سونه زما په دې پیچ کې ای دا واورې، دا زه اوس د مرګري کور ته روان یم، دا روټۍ نه ای افغانۍ دی، د افغاني مرګري خواله ځم. دې ته وګورئ افغانۍ د جمعې شپه را د هغه خواله چکر لګوم، صحیح ده. زموږ مقصد دا نه دی چې مونږه شرپسندي جوړه کړو، زموږ مقصد هغه بېغیرته چې د پاکستان او د افغانستان جګړه جوړی او کنزلې کوي، جنډی کنزی جنډی سیزی، د هغه بېغیرتو خلاف یو. او انشاءالله د ویزو نظام به راته جوړو، ولې چې په دې باندې به نه خفه کیږئ. زمنګ پاکستان زمنګ وس ملک ته ملک عمران خانی دا او منګ بزان خپل پاکستان د سه برابر وین انشاء الله چې چې دنیا به تماشیل راځي، کرکه دی کاینګ انشاء الله، کرکه دی کاینګ. زما سم موبایل کې مرګرو چارج هم کم دی، خدا می صرف دا به غیرت ته یو کاشن ورکاو چې سوځم نن په دې گاډي کې هم سباله به انشاء الله اپته پس لس ورځې پس به انشاء الله را سعودي عرب به 3 لاکھ قیمت یو سید الشاہ به وطن استی، 3 لاکھ سید الشاہ به چلی لای پتی رازم. لوی خبره او لوی دا الله سخای، خودی کنجرانو ما ته ډیر سپک کتلی، نو دې کنجرانو ته به انشاء الله زو سپل ځان خیم چې تاسو زما وس اصل مخ ویني، اصل مخ پر ته خیم. زه تاسو د کار په کپلو کې لیدلم، په مزدورۍ کې لیدلم، ها زما وم غریبی خبري اوریدلی، زما وم ده د محبت خبري اوریدلی. ما به دا ویلی چې مړی مکوئ، زناګانی مکوئ، ورانی مکوئ، بربند ویډیوګانی م جوړوي، ما به دا ویلی، صحیح ده. داغه به زمنګ دا مقصد چې زما ملک نه بدنامیږي، زما ملک نه بدنامیږي، زما جنډه نه بدنامیږي، پاکستان نه بدنامیږي. منګه کوي خبره کړي چې نن زمنګ د وی ماشومې نه ویډیو خلک وکی چې زنا وسو کی او مړی کی، او هغه ماشومه بیا داغه ویډیو داغه خاندان دنیا ته په دې فیسبوکونو کې دا فیسبوکونو والا وشرمای او هغه خلکو ته انصاف نه میلاویږي. مقصد د ویډیو نه سره ولې یو سړی ځان راری شرمای؟ زاغه پښتنو ته ویم چې په کور کلی کې تر خبره ولې نه ختمه؟ فیسبوک والا تر راشي څه کیدله؟ دنیا ته ځان وشرموي، صرف دنیا ته ځان وخایي بس، ها دنیا ته خپل کلی علاقه وشرموي، دنیا ته خپل د خپل کلی د معاشري خلک وخایي چې مونږ هم د سي خلک یو. کم مجرم له سزا میلاو شو؟ د کم د کمی ماشومې سه زنا شو، د چاغې قتل کړلو، داغه مجرم ته فانسی میلاو شو، میلاو شو تا. منګه خو چې چغه وای سباله راته انډین پی غورونه کی، بنگاله راته پی غورونه کی، منګ ته خو د ملک نه بار یو دله پی غور کینو، علی شاتم منګه خور ویلی، او هغه دله له منګ جواب ورکړی پی وډم ماندی منګ نن کړی دی، ولې چې پاکستان دا بغیرت خلک سخوری سپریدی چې وډمې ته یو سړی زما را پی چیک کوي کرته دروغ ویم. لا اله الا الله محمد رسول الله دا ویډیو د نن شپږ میاشتې مخکې ما کړله، چې ما د یو دله افغاني یو کنجر افغاني له د علي شه په سر وسه ما جګړه کړله، او ما پسې ویډیو کړله، ما وسې ویډیو شیر کړله چې د یوې ډمې سړی دونه خیال ساتي د خپل ملک د ډمې، او هغه هم داسې ډمه چې بربنډه ګډیږي، بربنډه ګډیږي، بربنډه. نو چې د هغې یو سړی دونه ننګ کوي، نو زه به څنګه د یو عام پښتون او د یو عام پښتون عزت به یو سړی راوالي یاد به کی؟ او دا گنجی خو ما نه یاد کړی، دا گنجی دا خو د خپلې خولې خبرې وي، گنجیا ای گنجیا دا خو ستا د خپلې خولې خبرې وي، دا ویډیو خو دنه موږ نه ده کړله، خو دنه جان حبیب کړوه، دا شی غریب دی او شی مالداره دی، دا ویډیو خو چې ده نو دا خو ستا د خپلې خولې خبرې دي. گنجیا گنجیا انشاءالله دا باقی پاتې وخت به زه به تا تېرو موري، افغانستان هم زنده آباز او انډیا هم زنده آباز، زما به نور وخت غونډ په تا تېرېږي. د خر بچیا خو راوزه کنه، د خر بچیا سټ ډېره وختلی ولاړ دی، ته به وایې که موږ یاره تره زامن یو.
دا را کور یو ډریول د لا بچی نه تلو او نه لار ورکی په سعودي عرب کې د کور ډریوران والله چېړه بدله سخاکی او د سعودي عرب بوډاګان په سړک باندې اړه بدله دی پوزې لرا ولی ته به په 140 کې را روان یو هغه به دله مخې ته راودانګي په 10 سپیډ کې نو بس بیا پسې لکه د زمزې په چال باندې ځنو بیا پسې ځنو دغه په دې ګړلۍ کې دا ګاډی برا برا وردولې ها ها علام خان شیرپو پونډیشن پونډیشن علام خان شیرپو پونډیشن او ورسره بدماشان نن یې پته نه لګي نن سبا چې څه شو نظر راځه زما چې څونه ملګري یې زه د خپل ملګري ځای ته راورسېدم که نه او ملګرو په دېره کې تاسو ته پروګرام هم ولیدو او موږ به د خپل ملګري سه انشاءالله ګپ شپ ولګو خو لږ ورېږئ ښه زما سره په موبایل کې چارج هم کم دی بس تدې صرف دا مسله کړله گیټ یې ولی خراب کړی دی خو دا به انشاءالله زه داسې جوړ کړم چې مرغۍ به ته جوړه کړم انشاءالله دا شیشه غولي زما چې څونه ملګري یې زه د خپل ملګري خواله رالم زما اړه دا نه غواړي چې زه د هغه کور آنلاین وښیم زموږ ملګری دی او افغانۍ دی موږ د هغه خواله رالو انشاءالله انشاءالله سبا نن خو رانه ټیم مس شو ما ته پته ده دې نه پس به اوس موږ ځو سامان به راوړو خو انشاءالله سبا چې دی سبا د جمعې د مانځه نه پس به د خیره سه پروګرام کوو خو ډبنګ پروګرام ټولو مسافرو ته ویم مسافرو ته او انشاءالله ښه مضبوط پروګرام به کوو د خیره سه صحیح ده سینه را کوشو روټۍ راواله په دې کې به پاکستان کې عمران خان دلی ګرځي دغه دی نواز شریف لالا دلی او دلته پکې سیګالی وړي زمونږ د ملک دغه حالات دی او چې په یو ګاډي کې د کېنئ د سورلو په ګاډي کې 500 تنه په یو ګاډي د پاسه تړلي او وروره د 500 بورو د پاسه کلمې وللې شړنګي هلاله لایو ویډیو سٹارټ هوګا ویډیو سٹارټ ہے بند کرو آو ویډیو خا زمنګا چې ده نو زه دن نظم او ویډیو زمنګ ختمه ده زما سپخپل راځي من غپ شپ لګو دا ټول مرګری پیجنې لالا دل